ځلې کې د پوليو موهم د کامیابی په لړ کې د ډيپټي کمشنر مردان کیپټن ریټایر عبدالرحمن په سر بره ہے کې د ان اې ډي انسادي پوليو موهم په حواله سره یو میټینګ تابع کړی شوی چپکی ځلې انتظامی افسرانو پوليو نمائندگانو محکمې صحت افسرانو او د پولیس محکمې افسرانو په شمول صحافیانو په ګډه شریکي کډونو کړو د دغه میټینګ مقصد زلي کې د پولیو مہم د کامیابی د نوې اهداف حصول او د پولیو ورکرانو د سکیورټي حواله سره لاح عمل تیارولو په دغه موخه متعلقه افسران لخوا ډیپټی کمشنر مردان ته د پولیو مہم حواله سره تفصيلي بريفنګ ورکړی شو ډیپټی کمشنر مردان خپل وینا کې وویل چې د ځلې انتظامی پرېګراني کې ټول محکمې او مختلف مکاتب فکر خلقو لکه بلې ځله کې تیر یو کال راسي یو مثبت کیس هم ندرغلې او مکمل خاتمه لپاره به هم د غرن خپل کاوشونه جاری ساتو پولیو موهم حواله سره خپل پیغام کې ډیپټی کمشنر مردان کیپټن ریټایرد عبدالرحمن وویل بسم الله الرحمن الرحیم मेरा नाम अब्दुलरहमान है और मैं डिप्टी कमिश्नर मर्दान के सर अंजाम दे रहा हूँ मेरी मरदान के तमाम पेरेंट्स से ये रिक्वेस्ट होगी कि आने वाली पोलियो कैंपेन जो कि मर्दान डिस्ट्रिक्ट के अंदर 16 से 20 तारीख तक प्लान की गई है इसके अंदर तमाम बच्चों को पोलियो के कतरे पेलएँ और हेल्थ स्टाफ के साथ इस सिलसिले में ताउन करें ताकि पोलियो से जल्दी से जल्दी डिस्ट्रिक्ट को सूबे को और पूरे मुल्क को पाक किया जा सके बहुत शुक्रिया میټینګ نروسټو ډیپټی کمشنر مرتضن معشومانو ته د پولیو ساس کو سرا باقاعده د مهم افتتاق وکړه په هم د غرنګ د صحافیانو د استاینې لپاره تاریفي اسناد هم ورکړی شو د 14 جنوري نه شروع کې دوه والا پنځه ورځې نه مهم کې به ځلې کې د پنځه کال پورې تقریبا 3 سلوې خلکو نزيات معشومانو ته د پولیو د غساس کی ورکول کیږي د ماشومانو د صحت او بهتر مستقبلو لپاره د پولیو دغه کټري ډیر مهم دي او د والدینو په مرسته سره و ډیر زر مردان هم د پولیو دغه مرز نه پاک شي سید فاق حسین پختونخوا ریډیو مردان